قدرمنو مینوالو زه امجد حسین ناصر ستاسو په وړاندې د ملګرو په فرمایش باندې تاسو سره خپل کلام شریکوم او ټولو مینوالو پښتنو ته ډالې کوم او په دې امید سره چې تاسو به دا کلام خوښ شي او که خوښ مو شو نو هم راته کمنټس ولیکئ که خوښ مو نه شو نو هم ستاسو د رای زه منتظر یم خپله رای ماته ضرور ما سره شریکه کړئ غزل دی که د 1400 کالو مسلمان یم که د 1400 کالو مسلمان یم خو د 100 کالو نه افغان یم او خپله ګټم خپله خورمه خپله سکمه خپله ګټم خپله خورمه خپله سکمه د اغیار د لاسه بیا هم په لړزان یم او ته به څنګه دغه حق زمانه اخلي ته به څنګه دغه حق زمانه اخلي که پښتون یم که کافر یم خو انسان یم او که په هر څه یادوي مې خوښه ستا ده که په هر څه یادوي مې خوښه ستا ده قربان شوی زه همیش په پاکستان یم او راشه راشه لگ تاریخ ته می نظر کا راشه راشه لگ تاریخ ته می نظر کا ابدالی یم خوشحال یم ابدالی یم خوشحال یم عجب خان یم او کمی پریک دی ودانه تا دا بخوی کمی پریک دی ودانه تا دا بخوی او کورانه می نو په خدای چې بیا ډیر وران یم که پرېږدې مې ودانۍ ته دا به ښه وي او که ورانې مې نو په خدای چې بیا ډیر وران یم او دا خانان مې نور جرګو ته مه رابلې دا خانان مې نور جرګو ته مه رابلې زه لوټ شوی خو د لاسه تل د خان یم او که په بم که په ټوپک که په دهشت شوه که په بم که په ټوپک که په دهشت شوه بیا د هیڅ نه ویریږم باچا خان یم او که د عقل جوړتیا مې لټوي نو که د عقل جوړتیا مې لټوي نو زه رحمان یم زه حمزه یم غنی خان یم او که څوک هر کتاب مې مخې لره کښېږدي که څوک هر کتاب مې مخې لره کښېږدي زه به خوښ هسې ټول عمر په قرآن یم او که غریب یم که خوار یم که نادار یم که غریب یم که خوار یم که نادار یم له دنیا چې بې پروا یم سلطان یم او زه هغه یم چې په ځمکه یې قدم وي زه هغه یم چې په ځمکه یې قدم وي لامکان پورې رسېږم چې روان یم او په دروغو خو ناصر د هر چا خوښ دی په دروغو خو ناصر د هر چا خوښ یم او چې رښتیا خبره کومه بد زبان یم ډېره مننه